Bismillahirrahmanirrahim. Da salorăm cal iubit semestral de masterin de pară, de omi gerai de lecțiar, de tăcheu lecțiar ham, small bowels ya vade kulbi, ya rachikhamba. Rachikhamba, la ce pui eu, de trei omda par fana jurășiu idi, ce bada de da, dodinom, jojunom, au ilium tăcha. Dodinom, په مخکې درسونو کې تکرار شوی دی، دوباره د هغې تشریح ته ضرورت نشته دی. راځو جوجنوم او الیوم ته. د جوجنوم او الیوم مجموعي طول تقریبا شپږ نه اووه متره پورې رسیږي، چې د دغه جملې څخه دوه پر پنځمه برخه یې جوجنوم او پاتې درې برخې الیوم تشکیلوي. د جوجنوم او الیوم ترمنځ کوم واضح سرحد نشته، خو بیا هم ځینې تغییرات د دغه دواړو برخو د کولمو ترمنځ شته چې هغه مطالعه کوو. جوجنوم د بطن په پورتنۍ او چپه خوا کې موقعیت لري، چې میزو د هغې د پاسه سر لري. الیوم د بطن په ښکتنۍ برخه او زیاتره برخه په ښي طرف کې موقعیت لري. د جوجنوم قطر نظر الیوم ته زیات دی، دیامتر د جوجنوم زیات دی نسبت الیوم ته. د جوجنوم جدار نسبت الیوم ته زخیم دی. قطر زیات، جدار زخیم. د رنگ د نظره هم د جوجنوم رنگ نظر الیوم ته فوقلاده سور روخانه سور رنگ لري، په داسې حال کې چې د الیوم جدار نسبتا نازکه، قطر یې کم او د رنګ د نظره هم نظر جوجنوم ته خاصف دی. جوجنوم هرې برخې ته، هر سیګمنټ ته دوه شریانی شوبات ننوزی، چې د هر شریانی شوبې څخه څو شریانی قوسونه راوزی او بالاخره جوجنوم ایرواکوي، په داسې حال کې چې په الیوم کې د دغه شریانی شریانونو تعداد درې الا څلورو ته رسیږي، چې زیات تعداد شریانی قوسونه د دې هرې برخه نه جدا کیږي او الیوم ته داخلیږي. د الیوم د جدار د نازکوالي د کبله د پایرپچ غدوار چې معمولا په ترمینل الیوم کې موقعیت لري، دا کله کله د لپراتومۍ په وخت کې د لیدنې وړتیا لري. د کولمو دغه برخې، دواړه برخې د دوډینو د جوجنو الیال برانچ آف سپیریور میزانتریک آرټری په واسطه باندې اروا کیږي، یعنی یو شریانی شوبا د سپیریور میزانتریک آرټری نه جدا کیږي د دوډین د جوجنو الیال په نوم باندې، او د کولمو دغه برخه اروا کوي. واردي درناژ شریانی سر تعقیبوي او د مسالقي عضوي ورید ته خپل واردي درناژ تخلیه کوي. همدارنګه لمفاتیک درناژ د میزانتریک عضوي لنفاوی و خودات ته لنفاتیک درناش صورت نیسی. دارنگا دو کلمو ده دقا برخه این نرویشن یا نرف سپلی ده دو نوع عصاب و بواسطه، چه هم سمپاتیک او هم پارا سمپاتیک عصاب دی دو کلمو دقا برخه تاسیبایی. سمپاتیک عصابی معمولا دو کوئلیت لگزوست منشا خلی، و دست هر که چه پارا سمپاتیک عصابی ده رایت واگن نرف سخه منشاخلی. د کولمو د دغه برخې د افاتو د معلومولو لپاره ځینې معاینات اړین دي چې باید اجرا شي. کوم معاینات دي؟ لومړی د هڅه نه د بدن په ټولو افاتو کې د یو قانون په ډول که پاتالوژي وي او یا هم تراوما وي، نو د بدن ساده اکسرې د اجرا وړ ده، یا ابډامینل سیمپل رادیوګرافي. دا رادیوګرافي باید همیشه د پاره که ناروغ وکولی شي د ولاړې په وضعیت کې اجرا شي،
ډیره بهتره ده ځکه د ولاړې په وضعیت کې هغه پاتالوژي چې موږ ته راښکاره کیږي د ریکامبنسي یا د ملاسې په وضعیت کې د لیدنې وړتیا نه لري. په راډیوګرافي کې د کولمو ځینې آفات خصوصا که چېرته د بطن په کویټي کې آزاد غازات موجود وي دغه آزاد غازات د بطني اعصابو په بعضې پاتالوژیګانو کې رامنځته کیږي. پوهیږو چې د بطن په کویټي کې په نورمال ډول آزاد غازات نشته دی. آزاد غاز هغه وخت پیدا کیږي چې د بطن یو مجوف غړی د تراوما او یا هم د پاتالوژي د کبله په پرفریشن اخته شي او یو مقدار غازات د بطن جافت آزادي. دا فزیک د مخینه د هوا د کثافت د کموالي د کبله هوا همیشه د پاره د بطن په پورتنۍ برخه کې ځای نیسي. نو د بطن پورتنۍ برخه د ځیګر سفلي برخه ده، د ځیګر اولوي برخه ده چې دغه برخه د حجاب عجز او ځیګر ترمنځ موقعیت لري. فری یا نومو پریتونیم د کرسن ساین په لیدلو سره د تشخیص وړتیا لري. دغه ساین چې په اولوي کې حجاب عجز او په سفلي کې ځیګر موقعیت لري د ځیګر او حجاب عجز ترمنځ د هوا تجمع د هلال په شکل د لیدنې وړتیا لري ځکه دغه ساین ته کرسن ساین ویل کیږي. کرسن ساین یا نومو پریتونیم او یا هم فری ایر نوم هم ورکړل شوی دی. دارنګه د وړو کولمو په انسدادي واقعاتو کې یو بل پاتالوژیک خیال یو بل تشخیصه پوینټ هم په اکسرې کې د لیدنې وړتیا لري چې دغه تشخیصه پوینټ ته موږ هایدرو ایریک لیول وایو. هایدرو ایریک لیول دغه لیول لکه د نوم نه معلومیږي د هوا او اوبو مشترک خیال دی. پوهیږو چې مایع همیشه دپاره د یو منظمه سطح اختیار لري او د هغې له پاسه د هوا موجودیت خیمې ته ورته ساختمان جوړوي چې معمولا د اکسرې په کلیشه کې په تور رنګ باندې د لیدنې وړتیا لري. دغه تور رنګه خیالونه د وړو کولمو په انسداد کې د بطن په مرکزي برخو کې په مختلفو برخو کې د لیدنې وړتیا لري. خو د غټو کولمو په انسداد کې ممکن د کولمو د بطن په ډېرو برخو کې دا خیالونه ولیدل شي. د وړو کولمو د افعاد تشخیص لپاره دوهمه معاینه باریم فالو ترو ده. باریم فالو ترو یا ناروغ ته د مخصوص تیوب په واسطه باندې باریوم ناروغ وړو کولمو ته تیریږي او وروسته د هغې نه د اکسرې فلمونه اخیستل کیږي. په دغه فلمونه کې د وړو کولمو ځینې پاتالوژیګانې لکه مایکل دایورټیکل شو یا ځینې قرحات دي او یا هم ځینې پولیپونه او یا هم کتلات د لیدنې وړتیا لري. همدارنګه د وړو کولمو د آفاتو د معلومولو لپاره د فیستولوګرافي نه هم استفاده کیږي، خصوصا هغه وخت چې ناروغ په کرون دیزیز باندې اخته وي. نو د کرون د دیزیز یا عمدترین اختلال د فیستولونو جوړول دي. دغه فیستولونه چې د وړو کولمو او د بطن د جدار ترمنځ موقعیت نیسي د آفاتو د معلومولو لپاره فیستولوګرافي اجرا کیږي. همدارنګه بطني الټراساوند د وړو کولمو په آفاتو کې هم یو اندازه تشخیصي رول لري. دا د بطن په انسدادي واقعاتو کې د کولمو متواصل لوبونه چې معمولا د مایع نه ډک وي د سیستیک ساختمانونه جدا کولی شي. د وړو کولمو د آفاتو د تشخیص لپاره یوه بله نوې او پرمختللې معاینه چې عبارت ده کپسول اندوسکوپي څخه ده. د دې معاینه کې د یو مخصوص کپسول نه استفاده کیږي. دا کپسول کې مختلفه برخې ځای په ځای شوې دي، هم د فلم برداری کمره، هم بیټری، هم سراب چې معمولا د کولمو داخلي لومن رڼا کوي، او همدارنګه بهر ته سیګنال ورکوونکې آله په دا کپسول کې ځای په ځای شوې دي. دا کپسول ناروغ ته د اودګې په حالت کې، هغه وخت چې ناروغ ان پی او ساتل شوی وي، د کولمو داخلي لومن خالي وي، ناروغ ته د خولې له لارې ورکول کیږي. کپسول د کولمو د حرکاتو سره یو ځای
د پرګزیمن نه د ستر خواته حرکت کوي په خپل مسیر کې د کلمو د داخلي لومن نه په مکمل ډول فلم مداري کېږي او د کلمو آفات دا په ګوته کولی شي. یوه بله معنه چې د هغې نه اوس نسبتا کمه استفاده کېږي هغه عبارت ده راډیو آیزوټوپ سټډي څخه دی چې په دغه معنه کې ځینې مواد ناروغ ته ضرب کېږي او د ګاما کمرو په واسطه باندې یا هم ناروغ ته د خولې له لارې ورکول کېږي او د ګاما کمرو په واسطه باندې د هغې نه فلمونه اخیستل کېږي. یوه بله معنه چې د وړو کلمو د آفاتو په تشخیص کې یو اندازه رول لري هغه عبارت ده انټیروسکوپي څخه دی. انټیروسکوپي د یو نوع اندوسکوپ په واسطه چې معمولا لانګ بالون ډپ اندوسکوپ په نوم باندې یادیږي، یعنی د اندوسکوپ دغه بالون نسبت نورمالو بالونو ته نسبت اوږد وي، دغه بالون ناروغ ته د خولې معدې د لارې نه وړو کولمو ته تیریږي او بالاخره د وړو کولمو د مختلفو برخو نه ځینې تشخیصي پینټونه د هغې نه اخیستل کېږي او ته تشخیص وړ ګرځي. د آفاتو د تشخیص لپاره په هغه صورت کې چې آفات د نورو معایناتو په واسطه باندې تشخیص نه شي کولی شي ناروغ ته سیټي سکین یا کمپیوټر ټوموګرافیک سکین توصیه کړو. په دغه معاینه کې د وړو کولمو اکثر آفات کتلات او حتی نور پتالوژیک نقاط پکې د لیدنې وړتیا لري او همدارنګه پکې تشخیصیږي.